अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू څنګه یې مرګرو خیر برابر انشاءالله مرګرو امید لرم چې تاسو به ټول ټیک ټاک یې انشاءالله مرګرو نننۍ ویډیو ډېر ضروري ده نو ویډیو پوره وګورئ صحیح ده مرګرو پر نننۍ ویډیو کې تاسو ته درخوایم چې تاسو څنګه کولی شئ چې لکه ښایسته وایس او ریکارډ کړئ بغیر مایک صحیح ده مرګرو لکه ما مایک نه لګولی زه اوس ریکارډینګ کوم لکه زما را وایس به تاسو ته ښایسته نه در راسي که نه لکه زما چې کوم وایس دی انشاءالله مرګرو ریکارډر دی د هغې لینک به زه تاسو په ډسکرپشن کې در کوم خاص کر دا ویډیو د هغه کسانو لپاره کم کسان چې لکه فني ویډیوګان جوړوي یا را ټوپک مار غوندې ویډیوګان جوړوي لکه خپل وایس لکه خپلې خبرې ریکارډ کوي او تصویران لکه بل چا ښایي صحیح ده مرګرو او انشاءالله مرګرو تاسو ته به میک او څه ضرورت نه وي صحیح ده مرګرو او لکه دغه د اپلیکیشن چې تاسو انسټال کوئ مرګرو ډېر زبردسته کار کوي صحیح ده مرګرو نو په ډیټیل په هغې کې چې لږ غوندې سیټینګ دی هغه به اوس هم کوئ چې تاسو هغه سیټینګ وکړئ بیا صرف وایس ریکارډ کوئ نو ډېر زبردست به ریکارډ کېږي صحیح ده مرګرو لکه خاص کر فني ویډیوګان جوړوي یا وغیره څه قسم انفارمیشن یا وایس ویډیوګان جوړوي په پښتو ژبه کې صحیح ده مرګرو نو دا ویډیو هغه خاص کر د هغو کسانو لپاره صحیح ده مرګرو نو راځئ مرګرو چې دا ویډیو سټارټ نو خبرګو تاسو خپل موبایل سکرین ته راځئ تاسو څنګه خپل موبایل سکرین ته راځئ تاسو دلته پلی سټور په خپل موبایل کې اوپن کړئ صحیح شو مرګرو تاسو دلته څنګه پلی سټور خپل موبایل کې اوپن کو نو دلته تاسو اوس مرګرو تاسو دلته سرچ راشئ دلته تاسو ولیکئ ECHO صحیح شو مرګرو دا دال پاس تاسو یاد کړئ دا تاسو ولیکئ او دا ایکو اپلیکیشن ما تاسو انسټال کړئ صحیح شو مرګرو نو مرګرو دا ایکو اپلیکیشن چې تاسو څنګه انسټال کړئ دا به ساده تاسو اوپن کړئ صحیح شو مرګرو دا ایکو اپلیکیشن په خپل موبایل کې انسټال کړئ او دا تاسو ډایرکټ اوپن کړئ وایس به پرې ریکارډ کړئ صحیح شو مرګرو دا تاسو وایس ریکارډ ته وګورئ چې څونه ښکلې وایس ریکارډ کړئ صحیح شو مرګرو او ډېر زبردست وایس ریکارډ کوي بیا تاسو ته مایک د هیڅ شي د اخیستو ضرورت نشته صحیح شو مرګرو نو مرګرو که چېرې دا ویډیو مو خوښ شوي دا ویډیو لایک کړئ او کمنټس به هم وکړئ صحیح شو مرګرو نو خاص کر دا ویډیو د شاعرانو لپاره د هغه کسانو لپاره چې خپل وایس ریکارډ کوي ډېر زبردست طریقه باندې ریکارډ کوي صحیح شو مرګرو نو دا زه په خپله هم انسټایل وم صحیح شو مرګرو نو مرګرو که چېرته ویډیو مو خوښ شوي نو چینل سبسکرایب کړئ او زموږ